دوت شوي ده او كثير تظهر له شخص خا اعتراف او اقرار واخستل شي په ټولنې اغیز څه شي دي د هل ځانګړي لارې چارې کومې دي په دې به خبرې اترې لرو ما سره په نننۍ خپرونه کې د حقوقي چارو کارپو او همداراز مدافع وکیل محمد بصیر حقیار صاحب میلمه دی تاسو ګران لیدین کې هم همدا اوس کولی شي چې موږ سره اړیکه وکړي خپلې پوښتنې او خپل نظرونه څرګند کړي حقیار صاحب تاسو ته ښه راغلاست یم ستړي مشي ډیره مننه وحیدیا صاحب بسم الله الرحمن الرحیم په سر کې تاسو ته د پښتو تلویزیون ټولو کارکوونکو ته او د پښتو تلویزیون ټول لیدونکو ته خپل سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم ډیره مننه خوشاله ډیره مننه چې تاسو موږ ته کور مننه حقیار صاحب څنګه چې ما د خپرونې په پیل کې اشاره وکړله چې په اعتراف باندې خبرې کوو چې په زور باندې یو شخص څخه اعتراف یا اقرار اخیستل جواز لري او که نه ستاسو نظر په څه ده د حقوقي نقطې نظره که اول دغه اعتراف او په دې اقرار باندې لږ څه لنډه رڼا واچوي او قوانینو دې ته څنګه اشاره کړې وحدیار صاحب ډېره مننه په قوانینو کې خو موضوع ډېره روښانه ده خو زه غوره ګڼم چې مخکې دې نه چې په هغه اساسي او تخنیکي لحاظ باندې قانون کې د اقرار تعریف او د هغه د ممنوعه شکل تیرا شو ښه به دا وي چې په اقرار باندې یو مختصر شکل باندې یو بحث وکړو او هغه په دې معنی چې اقرار مثلا وایي چې شته په عمومي شکل باندې او بیا په حقوقي او یا په جزایي مواردو کې یو څه نه سره توپیر هم لري اقرار خو په عامه یا په لغوي معنی سره هماغه د یو امر یا د یو کار د کولو په وینا د یو شخص په اساس باندې او په اصطلاح کې هماغه اخبار ته ویل کیږي چې د هغې په اساس باندې د ځان په ضرر او د بل په نفع باندې دا وینا کوي یا خبر ورکوي نو دا هغه اصطلاحي تعریف دی دا بیا ځان ته عناصر لري ارکان لري مثلا شرایط لري چون د بحث د موده یا حوصله کیدای شي په تفصیلي شکل باندې د اقرار هغه د تشریع وړتیا ونه لري نو په لنډ شکل باندې هغه شرایط اقرار به موږ مختصرا په حقوقي لحاظ باندې تشریح کړو چې هغه مثلا په اقرار کې بلوغ شرط یعنی د صغیر اقرار صحت نه لري همدارنګه په اقرار کې عقل شرط د لیونی یا د مجنون اقرار صحت نه لري اختیار په شرط دا اختیار په دې معنی چې یو سړی غیر اختیاري یا مثلا په خوب کې یا په بیوشه کې یا په مستۍ کې اقرار وکړي دا اقرار صحت نه لري یا مثلا رشد په کې شرط رشد البته لږ باریکي لري او هغه په دې معنی چې په رشد کې صفی اشخاص په مالی امور کې د اقرار صحت نه لري ولی په نور امور کې مثلا په جزایي امور کې د صفی یا صفی اشخاص و اقرار هم صحت لري همدارنګه د اقرار لپاره اختیار شرط دی یعنی په اقرار کې که چېرته زور یا جبر او اکراه موجود وي نو هغه صحت نه لري بالکل دا یغه عمومي شرایط دي چې اقرار په دې شرایطو په موجودیت کې صحت پیدا کوي ولې په قانوني لحاظ باندې زموږ د اساسي قانون د دیرشم مادې په اساس باندې اقرار په جرم د تورن د هغه اعتراف او څخه عبارت دی چې د زیسلا محکمې په وړاندې د صحت او د عقل په حالت کې بدون جبر د اقرار څخه اقرار وکي په جرم باندې نو دغه اقرار چې کومه دا صحت لري او دا یو قانوني اقرار دی به که چېرته لږ نور هم تفصیلي دغه وکړو یو اقرار دی یو اعتراف دی په تخنیکي یا په حقوقي لحاظ دی سره لږه باریکي لري او هغه باریکي په دې معنی چې اقرار موږ ویلی چې په قانوني لحاظ باندې د زیسلا محکمې په وړاندې صحت لري ول اعتراف د هر رسمي مرجع په مخ کې چې په یو عمل باندې یو کس اعتراف کوي هغې ته موږ اعتراف ویلی شو
او خصوصا په جزئي موارد کې ډیر چې د بحث وړ موضوع ده او ډیر چې د قانون سرغړونه کې یا قانون پکې ماتیږي هغه د اعتراف په موارد کې قانون په زور د اعتراف اخیستل کیږي او اعترافات اکثرا په بعض موارد کې همدغه موضوع ته کار سه مونږ هم اشاره کوو او همدې لپاره هم دا خپرونه یعنې دغه موضوع تر بحث لاندې نیولې د افغانستان اوسني عدلي او قضایي سیستم ته په کتنې سره له دې نه چې کله پولیس د یو شخص په نیولو لاس پورې کوي په همدې توګه بیا د هغه هغه لومړنۍ دوسیه څارنوال ته سپاري او بیا محاکم هم همغې لومړنۍ دوسیې ته په کتنې سره پرېکړې فیصلې کوي خلک نیوکې کوي چې پولیس ډیری وخت د وهلو ټکولو له لارې ځینې خلک اعتراف ته مجبوروي ستاسې نظر څه ده تر اندازې پورې د خلکو نیونې هم په حساب پر ځای دي خو زما په نظر او زما د تجربې په اساس باندې کم شي مثلا موږ دا څومره تجربه لرو په پولیسو کې اکثرا یا ډېری وختونه د اعتراف او یا د اظهاراتو اخیستل دا په جبري شکل باندې نه وي یعنې ډېر زیات د موارد د نقض قانون په اعتراف اخیستلو کې د پولیس په مرحله کې یا رسانوالۍ په مرحله کې نشته ولې دلته بیا یو بله باریکي ده چې موږ او تاسې یو عادي جرایم لرو یو امنیت اموي یا کورنۍ او بهرني امنیت پر ضد جرایم لرو دلته لکه څنګه چې ما وویلې په پولیسو کې شته اعترافات بعضا په زور اخیستل کیږي په وال او شکنجې باندې اخیستل کیږي ولې اکثرا په پولیسو کې اعتراف ډېر د جبر او د زور یا غیر قانوني شکل باندې نه وي خو شته دی پکې غیر قانوني موارد په پولیسو کې هم شته ولې هغه چې بدبختانه مثلا د خارجي اندوخانو چې کومې ګرفتاریانې شوي دي او هغې دغه شکمن خلک ډېر سخت شکنجو لاندې نیولي او هغه هم په همدې خاطر باندې چې هغه څه چې مثلا دی یا په دروغینو راپورونو باندې ځان سره برابر کړي یا دوی ته رارسېدلي دي هغه په همدغه نیول شوي شخص باندې او یا دا چې مثلا په ملي امنیت اداره کې هم مثلا موږ د ماکلینو نه اکثرا داسې اورېدلي دي او شته دی چې زموږ ماکلین په وهلو او په ډبولو باندې د هغې نه اعتراف اخیستل شوی دی او بیا همدغه اعتراف مثلا په څارنوالۍ کې هم منل شوی دی بدبختانه اکثرا چون په ملي امنیت کې مثلا قضیه ډیر وخت پاتې کیږي شکمن هلته ډیر وخت پورې تر ته په حساب تر څارن یا توقیف لاندې هغې سره تر څو چې دی خپل تحقیقات مکملوي نو کله چې بیا زموږ موکلین یا هغه چا سره چې موږ مخامخ کیږو هغه د شکنجې ادعا کوي متاسفانه چې په هغې باندې وخت ډېر تر شوی اثبات یې بیا لږ ستونزمني همدغلته یو پوښتنه کوم مکیار صاحب یو شخص په هغه لومړنۍ مرحله کې چې جرم ته داسې اشاره وکړو چې د کورنۍ امنیت په ضد باندې جرم باندې دی تورن یو دی د وهلو ډبولو له لارې دې ته وادار شي چې دی دا جرم ومني او بیا د ده دا دوسیه ځي اړونده محاکمو ته یا لومړنۍ محکمې ته دلته بیا د محکمې مسؤلیت څه شی ده چې دی وهل شوی ده ډبول شوی ده څو میاشتې پرې وتې دي هغه زخمونه او هغه پرهرونه دا خشوی دی په دې وخت کې او دی هم هغه د منطق ژبه نه لري یا په قوانینو پوهاوی نه لري دلته بیا د محکمې هغه مسؤول څه باید په نظر کې ونیسي تر څو پورې عدالت ښه تامین شي وحیدر صاحب ګورې موږ تاسې په قوانینو کې هغه اساسي اثباتي مدارک ځان له دا نه دی چې مثلا یو سړی اعتراف وکړي او اعتراف که سړی ښه دقیق شي بیخي د هغه پرې اوو یا تو مواردو کې یو جز دی یعنی استنتاق هم یو د اساسي اثباتي مدارکو څخه دی او استنتاق کې بیا دا اقرار یا اعتراف بیخي یو جز دی استنتاق یوازې په دې معنا نه ده چې حتمي دي هماغه شکمن سړی یا متهم سړی یو څه په ځان باندې ومني او دا خبره مثلا د افغانستان نافذه قوانینو هم تصریح کړې ده د افغانستان نافذه قوانینو علاوه نړیوال کنوانسیونونه چې افغانستان ورسره ملحق دی او پورتړل شوی دی او د هغې کنوانسیونونو اجرا په افغانستان په دولت باندې د اساسي قانون د مادې په بنا باندې دا یو مکلفیت دا برعایتوي ځکه امضای کړې ده او هغې ته دی مکلفیت لري بینان د ټولو
عام نړیوالو کنوانسیونونو عام افغانستان نافذه قوانینو دا موضوع په صراحت سره ذکر کړی ده چې دا قانوني جنبه نه لري. بالکل مننه. همدغې برخې ته زه بیا یو اشاره کول غواړم چې اعتراف یوه برخه ده. بلې او ډېری وخت څومره چې ویل کېږي کله چې پولیس یو شخص ونیسي یا د ملي امنیت د ادارې ځینې مسؤولین دا دنده لري چې ګرفتارۍ کوي نیونې کوي وایي چې ډېری څارنوالان په همدغې باندې ډېر کوشش کوي چې هر څه هغوی ورته برابر کړي دي دوی نه هغې ساحې ته ځي چې جرم رامنځته شوی ده او نور تحقیقات بشپړوي بلکې همدا څومره اندازې ته ستاسو نظر څه ده چې دوی قانون په پام کې نیسي او یوازې اعتراف په پام کې نه نیسي بلکې نور اسناد او مدارک برابروي تر څو د یو شخص په متهمتوب باندې دلالت وکړي. تر کومه بریده دوی هڅه کوي دې برخه کې؟ ما تاسو ته ویلي وحیدیار صاحب چې من اساسی اثباتیا مدارک سربیره پر دې چې مثلا د اعتراف یا استنتاق یو جز د اعتراف ګڼلی شو لرو او دا د عدلي او قضایي ارګانونو مکلفیت دی خصوصا د کشفي او د تحقیقاتي ارګان چې ډېر تکیه په دې نورو دلایلو باندې وکړي نه په دې باندې چې په حساب استنتاق دی اعتراف دی ځکه ګورئ زموږ اساسي قوانینو خصوصا د جزایي اجراتو قانون دا د سکوت حق دا د شکمن او د تورن یا مسلم حق ګڼلی چې متاسفانه اکثر وختونو کې هغه شکمن او یا تورن ته هغه نه بیانېږي په داسې حال کې چې قانون په سراحت سره وایي چې یو سړی د نیولو سره سم حق لري چې د نیولو د علت نه خبر شي چې په څه خاطر باندې ځینې نیول کېږي نه مثلا هغه حقوق چې قوانینو دته تصریح کړي دي هغې نه باید خبر شي چې مثلا مدافع وکیل حق لرلی یا د سکوت حق دی په ټولو مراحلو کې مثلا د ده حضور دی د ده مدافع وکیل حضور دی او دا د پولیسو د څارنوالۍ حتی د محکمې مکلفیت دی چې دا د بیان کړي. څومره اندازې د دوی دغه مکلفیت ښه ترسره کوي د افغانستان عدلي او قضایي سیستم کې دا ډېر په پام کې نیول کېږي ستاسې نظر څه ده؟ یعنی دا فقط په دې شکل باندې دا مسؤلیت یا مکلفیت اجرا کېږي لکه سړی چې یو بیګار نظام خلاصوي هغه په دې معنی اوس که چېرته یو سړی متاسفانه چې زموږ او ستاسې ټولنه یا وطن اکثریت خلک بېسواده دي او بېسواده خلاصه کوي چې هغه باسواده نه وي او حقوقي فهم دا یو بیخي بیل مسلک دی او هر سړی په دې باندې پوهېږي نه ولې په هر صورت باسواده بیا هم کولی شي مثلا د میډیا د لارې یا په خپلې شخصي مطالعې د لارې نه یو څه اندازه ځان ورسوي ولې زموږ او ستاسې اکثریت خلک بېسواده دي نو د هغې نه بیا دا څه تمه وي چې مثلا دا په سرسرکي شکل باندې پولیس ورته ووایي یا مثلا څارنوالي ورته ووایي چې ته حق لرې چې وکیل ونیسي او ته حق لرې چې مثلا چپ پاتې شي سکوت وکړي. بالکل حال دا چې عام عرف هم همدا دی چې مثلا یو سکوت دلالت پر رضایت کوي عام عرف همدا دی نو کله چې تا ورته د سکوت خبره وکړي نو هغه وایي که چېرته زه سکوت وکړم خو پخپله سکوت زما په دلالت په دې په ارزانیت باندې کوي یا دا چې مثلا ما مخکې نړیوال کنوانسیون ته اشاره وکړله چې د مدني او سیاسي حقوق نړیوال کنوانسیون هغه صراحت لري چې مثلا یو څوک په زور په ځان باندې د اقرار کول یا د شهادت ورکول باندې مجبوري حال دا چې متاسفانه یا په فزیکي جبر او زور باندې یا مثلا په معنوي داسې فریبکارانه شکل باندې مثلا دغه شکمن او تورن ذهن په دې باندې بدلېږي چې که ته چېرته دا خبره داسې وکړې نو کېدای شي موږ تا خو کېدای شي موږ تا خوشي کوو. مننه قیر صاحب، د رشوت مسله ډېره یادېږي چې کله یو شخص په لومړنۍ مرحله کې کشفي ارګانونه مثلا پولیس نیسي دا دوسیه څارنوال ته سپاري وایي چې ټول په یو ډول سره دې ته لاره هواروي چې تر څو دوی ته پیسې ورکړي او دی خوشي کېږي. د افغانستان په اوسني عدلي او قضایي سیستم کې